بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو کا وقت لشی چې په قوم کې کله هم تکلیف راغلی سه مسله راغلی نو مالک چې کوم دی شانه به شانه د کام سره ولاړ یو په هر مشکل کې چې کوم دی د کام ملګرتیا کړی ده چونکه تاسو ته پته وي چې د کورونا وایرس له وجې چې کوم دی پاک افغان تورخم پوله بنده شوې ده نو په افغانستان کې چونکه د خیبر زبه د خیبر خبره کوم چې د خیبر پکې ډیر داسې کسان دي چې په پساب شوی دي ډیر ورځونه هغه سره پیسې نشته ځنې خلک داسې چې هغه ډیر وران دي لارې دي نو ملک صاحب سره په دې باندې تفصیلا خبره کوو چې ملک صاحب که وکتل شي ډیر کسان په افغانستان کې زموږ د خیبر والا هغه پساب شوي هغه سره پیسې نشته ځنې کسان داسې چې هغه سټوډنټان دلته ادارې بندې شوي دي دلته پرون هم راغلي تورخم پوله خو نه را پرېښول د ډیرو سختو مشکلاتو سره مخ دي تاسو په دې حواله سره څه اعلی چارواکو سره خبرې کړې دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم روره ډیره مننه زه د خیبر پاس د ملګرو ټول ټیمونو شکریا ادا کوم چې ما واسطه عوامو طرف ته رسوي زه خو به دا وایم چې دا کومه کرونا وبا ده خو یوه بین الاقوامي وبا که ورته وایم نو ما په خیر چې هغه نو ځکه چې په ټوله نړۍ کې خوره شوې ده و لنډه به دا وایم چې زه راځم خپل مقصدي خبر له چې کوم شي د پاره زه راغلی ما تقریبا چې خبرې مو وکړلې خو تاسو سره به هم لنډې یو څو خبرې کړل وکړم د افغانستان عوام دلته تقریبا چې پساو یا رئیسر شوي وو ځینې علاجو له راغلي ځینې همداسې راغلي خپل خپلوان له خو د هغو هغه سیسټم طریقه کار هغه سفیر ډېر ښه په طریقه دغه کو زر زر تنه هغه بلکې زه څه چې په اخري وخت کې هغه انټرویو ما اورېدلی چې نهو دېر زرو نه هم پورته خلک لاړل نو که تکلیف پې تېر وي که کړاو پې تېر وي زه منم خو لاړل ځکه اوس د مونږ په خیبر طرف ته د تورخم په علاقه کې تقریبا چې ټول شپږ سوه کسان هم نه دي سپین بولدک طرف ته لږ ډېر دي سپین بولدک ته چې راغلل ټول ډرورانو کلینډران دي او د تورخم هغه راغی دا کې سټوډنټان هم دي تجاران هم دي او دغه هم دي ډرورانه هم دي ما دا خواسته د خپل د حکومت د هغو ذمهوارو چارواکو نه چې څوک د پالیسۍ جوړوي هغه جوړوي چې لکه څرنګه موږ ښکلي افغانان وروڼه خپل کور له لاړه چې هم دلته راپري ځکه چې یو خو بې وسي و بل داسې میاشته روانه ده چې روژه ده بالکل موږ چې هغه کوم د بیمارۍ د مخنیوي ذریعې د هغه نه خلاف وي هغه د وشي کورنټین د وشي کورنټین سره سره که مطلب دا دی چې په چا کې وي نو بس وي دی او که بیا علاج مخنیوی دی وشي او که بیا نه وي نو که دا د تېر شکل په کې لږ را تېر شو دا نوره بهتره خبره روژې له به دا شی ډېر ښه په دغه خلاص شي ځکه چې دا خلک بیا یوه غلطفهمي پیدا ویږي خلک مختلف غه لري زه اوس ډېر خفه کېږم په د موبایلونو باندې اکثر زه به درته وایم چې سیاسي مقاصد زه په دا کې نه لرم زه انسانیت او شرافت باندې دغه لرم چې د هرې پارټۍ وي په دا کې منډه وي ما ورته سلام دی خپله زه د باچا خان پیروکار یم او تقریبا چې ما په خپله خدای خدمتګارۍ باندې فخر دی او د باچا خان سپایان ځانته یي د ولي خان بچي به ځانته وایي نو زه به دا وایم چې دا کوم خلک بار ګیري دلته بیا نه پوهېږم چې کومه پالیسي کومه غلط تجویزونه دي چې پیش کېږي دلته یو نیم زرو پورې بیډونه تیار کرونټین دپاره جوړ دي چې هغه کې تقریبا چې په اونیم سوه په لوړګي کې دي په کالج هغه کې داسې په جمرود کې دوه نیم سوه وي داسې په شاکس کې دي داسې په باړه کې دي نو پنځه وي شل په بازار کې دي نو چې دا به تاسو په دغه کې نیوي شل بازار نو دا چې تیار جوړ دي و د دو جرنی راغه و هغه هغې وکتل او خوراکي مواد هم برابر دي نو هغه کوم زه په دا نه پوهېږم چې کوم دغه پالیسي ده چې دا نه راپرېږدي ده او غلط فهمۍ جوړې که څوک په دا کې دا کوشش کړي چې یاره پاکستان سره نفرت پیدا کړي دا خمي کړي که څوک دا پالیسي کړي چې یاره دا مې تا ته نوې خبره وکړه چې افغانستان سره نفرت پیدا شي په کار ده چې نفرتونه دغه وخت کې لرې کړي د خدای نه وډار شو ځکه چې ته وګوره دمره قوتونه دمره دولتونه دمره شهرتونه خو په هغه ټولو قوتونو کې هم د هغه یو قهر راغلی دی ما په خیر نه دولتونه په کارېږي او نه قوتونه نو هر سړی په کار ده چې خپل ګریوان ته د اخلاقو د انسانیت طرف ته توجه وکړي او هغه پالیسۍ ځینې پالیسۍ شاته کړي او هغه انسانیت راوختي او شرافت چې ما دا بچي خپل کو کور کې روژه تېر کړي ملک صاحب که وکتلی شي عوامي نیشنل پارټي چې کله د پښتون خبره راشي نو تاسو پارټي چې کوم دی هغه د ټولو نه مخکې پیش وي په دې حواله سره تا د پارټۍ غړو سره رابطې کړي هغه ته خو چونکې په مرکز کې هم وي هغه تاسو سره رابطې کړي یا تاسو سره رابطې کړي دغه حواله سره هغه څه پلان شته دا شی خو زه سیاست طرف ته نه بیایم ځکه چې خو لکه زه ورته ژړا او فریاد وکړم د خیبر ایجنسۍ یوه خبره ورکړم نو خامخا به هم آواز اخلي و انشاءالله د ښکي بې پې نو ما به رابطې انشاءالله اوس کوم زه بېګانه لږ ډېر را تېر شوم
زب رابطین کن سرکاری غصر خود دا رابطی مال تری چی دلتا دغه خلکو نه زه ناامید شم زه دا خبره زین چې په کور کې و خبره کیږي نو غټه یې څه ده نو ځکه دلته ماته یو شي یاره کوم رکاوټ دی کوم تکلیف دی چې کوم یې تاسو سره نه مني دا کې تاسو سره زه یو وضاحت کړل غواړم چې که حکومت ته داسې تکلیف وکړی مونږ رضاکار ورکوو دا مې نورو انټرویو کې نه ده ویلي تا ته یې خامخا انسان دی مازغې دی مونږ رضاکار ورکوو د سهولت لپاره منډې ورسره و دغه زه به خامخا دلته ذمهوارو خلکو لکه زه اوس په خپله دومره غټ دغه خو نه یې نه یم نه یم نه سنیټر یم نه دغه یم سیاسي قوت لرم شکر دی احمد صاحب ته وایم نورې پارټۍ هغه ته یم خامخا صوبه کې یم نمایندګي شته یو تنه یې درخوان په دغه کې هم شته دی نو زه یم چې دلته خبره وشي لکه اوس دا خبره چې ما نن د ذمهوارو خولې نه واورېده چې بیډونه هم تیار دي خوراکي مواد هم تیار جرنیل راغی او کینګ کړه نو بیا خلکو له څه نو بیا به زه پارټۍ ته په خوله کې دا ورکړم چې د دغه پښتنه اوس ته راله وکړه چې دا ولې او څه وجه ده نو زه د خبره انسانیت د بنیاد ګورم چې دا هرې پارټۍ وي ما پخې چې انسانیت په کې وي منشور کې انسانیت وي شرافت وي نو زه مجبور یم چې خپلو مشرانو سره رابطه وکړم ملک صاحب تاسو خبر وکړئ دا زه سیاست طرف نه وړم چونکہ نن تاسو پیلم کی تاسو ته به وینا هم کړی وي نن چې کوم د ال سیاسي اتحاد چې کوم خیبر هغه هغه نن څه اجلاس غونډې راغوته هغه کې به تاسو شرکت کوئ او که شرکت پکې کوئ نو دا خو بیا خامخا دا خو بیا هغه ته هغه سیاست ته به دا خبره درومي زه خو مطلب ته خو ایثارې دل کې زه ډېر یو پر سکون انسان یم جذبات مې کله کلی په دا زه ته چې مون پلار به چې په افغانستان کې چې افغانان سرنۍ سیکو مني ماته سرنۍ منظور دی او چې ښه سړی ومني ښه مطلب دا چې زما مولی او د مڼې خراب سره کار دی پوه نه شو ټیکو چې که بیا چا په کې بل سیاسي سړی یا عدل او مشر یا زه به مسپندیار ولي ادم زه به ایمل ولي ادم که چېرته قومي د خیبر دغه په سطه وه نو بیا به انسانیت یا ادم او انسانیت کې ټولو نه غټ داوي در زه بیا دایم چې باچا خان همیشه ادم تشدد خوښ کړی خو سیاست خو ما دغه نه چې زه اوس سترګې پټې ځکه هر څومره ما پخې چې هر څومره ولامبم هم نه زه این پی را سره تړلی او ځان نه خلاصوم خو زه کوشش مې دا دی چې این پی به اوس مطلب ما سره شل تنه مزل کې خو چې قومي رو چشن کېدای شي اتیا وي خو سیاستونه زه پکې ځکه نه کوم چې سیاستونه پر چې بیا ټول سیاست شي نو بیا زه هم پکې خامخا سیاسي خپل دغه اعلانوم ملک صاحب آخري پوښتنه بندر نه دا وي تا اوس دا ټایم ټول مسافر په افغانستان کې په سپین بولدک په تورخان کې دغه ټول خلک تاسو ویني هغه ته څه پیغام څه میسج ورکوي زه چې بچو تاسو دردیدلی یو تاسو په تکلیف او تاسو درد او تکلیف چې دی دا د مونږ درد او تکلیف ارمان دی چې د زړه لیدی شوی خو به زه د ان چې صبر ښه شی حوصله په مشران په بدو مه یادوئ دا نو زروج دریا خان په خو یاد کې بل په واپس دغه نه نفرتونه جوړیږي ټیکلو وخت سره تا سره د کاغذ ټوکړه بیا ورته مه یایه بیا زه بد ښکارم چې دا خبرې کوم دغه ته ته د قوم د قسمت فیصله وایه په وخت سره چې ته تیر وځې بیا کنځلې کې د ښې خبرې نه دي په وخت کې ټول ما قابلیت ما نه ټول انته کړی زه کمزوری خو ته بیا د کاغذ ټوکړه لږ سوچ کړه د لس میلیټو جذبه د لس میلیټو ګرم ګرم خرچې بیا د ټول عمر انسانیت سره مسمه وه دا تا په لاس کېدو ته خپل غوښ کې صحیح کردار په غلطه طریقه وکې بیا وروسته توقع لرې زه به د یو ذمهوار سنیټر خبره وکړم د اوسینۍ نه دا چورا نه مې کې ځکه چې ما دا رونه نه موجوده خفه نه شي نو یوه خبره راغله نو ما سنیټر صاحب ته وایم ته خو الله تعالی ډېره ښه موقعه ورکړې مشر یو د مشري خو ډېره ښکلې ته به ووای شي نو داسې ویې خندل نو ما تجربه نه وه چورا نه مې څلور نه وي کې زه ملک شوی تازه وم و خیر پلار فضل دی پلار سره ناسته ولاړه مشران سره ناسته ولاړه کړه لږ ډېر نو سنیټر سنیټر نه یې مینې بخنه وه نو ما ته یې چې ملکه کوم څه شته یې ما چې کوم زه د ښکلي چې څه خو د ټولو ما نه په پیسو مې وټخ کړی دا خبره د وخت هم نه ده زه دا کوم پوهېدل غواړم چې هرې نظریې سره خو د پیسې او د په وخت کې مصنوعي تکرونه مصنوعي قومي جرلی پر دا ضروري نه ده هرې نظریې له چورکې ما سلام دی او داسې خلکو له ورکړه چې خو بېګران معلومي وسلام
ډیر مننه ملک صاحب. دا ملک صاحب چې تاسو سره تفصیلا خبرې وکړې، افغانستان کې چې کوم خلک دي هغه ته دا پیغام ورکړو چې تاسو سره مونږ په هر مشکل کې به ولاړ یو، ان شاء الله حکومت ته وي چې مونږ رضاکار هم تیار وي تاسو ته چې تاسو سره مدد وکړو. د افغانستان کې چې کوم مونږ رونه دي دا پاکستان ته خپل وطن ته راوړو. ډیر مننه، تھینک یو، خوشحال شئ.